انا لون دی بیا دل لا چار گوزی دا گورا چار گو بدو دا نو خو سی سی کڑی ری او اوس خولی ری انا اوس خولی ری دا بیا بل لام بوزا پیاو دکی پروکر السلام علیکم و رحمت الله و برکات ملګرو صالح بدر خیلیم د خپل فیسبوک فاړینا څنګه څنګه تاسو را پاتره شو په ایشا کې واحد صرف د تیرو چارس کې چاغه مشهور دی اغه د چی شنه وزي او څنګه وزي موږ سره ملګری موجوداري دلته په تیرو کې موجودایو چې موږ سره کوم دا سیټ بونیونه دا بانک دی دا بوټه اول وشي اغه نه پاس دا بیا دوه وچ کی بیا چې کومه خګر دا وی اغه بیا ووره وهي مطلب ویټ کی بیا ویټ کوي سنو فال یو وهي اغه بیا خګر دا وی کا بارونی وهي اغه نه ګارد مار دی چی شي غټی شي بل دا مرګره دا موږ سره خپل تعارف هم وکي چې دا کمزوري رہی یا ګردا پسنګ طریقے سره وځي ملګری کیمرا لګار نشې دغه کیمرا مین سید السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دا باندې دغه کټونه دی دغه دی ولګي بس د یم بورولې او په دې باندې وباسې دا څکل ګردا وباسې اجي منجمو ولګيری هغه ګردا جوړي خو ډیر اصل شی دی ک نور بنگ هم شته دی خو غسه ملاوت کیږي ودې سه ملاوت نه کیږي تیرا شی ډیر ښه شی دی دا بنگ په څومره وخت کې غټیږي لږه مطلب دا تقریبا دغه څلور میاشتې غټیږي او څلور میاشتې درد شي دا چوره به بیا څومره وخت کې بچاو دا څلور میاشتې کې دا وچیږي دا میاشتې بیا مطلب بیا وټه کاو په دغه کې د دې لکه مرنه نه راځي کروشان دا ګلبز دی دروخلی دلې دروخلی دا پدا کې اوچوي او بیا لاندې ګرځوي دا چان کې دی لاندې ګرځو په ځای پرتا نو دا بیا داسې کې دا لګ مرګ دی هغه دا د تکای دا کجی را کجی به خپل تعارف کی سا اجي سره ماره نو مشر تاسو ویل غوړو ها دا څه طریقه سره وبوسه دا بس د مرګلي خبره او کیندې طریقې سره یې ګورم او دا کوم کوم زونه لا بیا درومي دا بس ډېر زین ته وځي بڑے ته وځي په پاور کوټ تک کراچی پر یټو اوس کیلو سرټ کیږي مطلب دا دوه کې تقریبا 55 کې دي 55 کې ا دا نو وای له وای تاسو نور څه ګورو ور دی نو دغه لکه کې دا دینه به 10 کور په نشته صرف هم دا ده هم دا کار دا باندې چې دا درومي دا باندې هم بار وځي نو څه دا مارګرین دي جاګم کور کوي دلې کیمرا مین سي نږدې کړلې مارګری ته څه ویل غوړو مارګری دا اوس دا اوس د دې سره کار تر خپل ځای کوم دی وایو تا مطلب دا نور بیا ګرځا د ګور بیا وځو خو باندې وځه خلاص مطلب یو جیرا پټایو بابو نه بانګو کرو یغه نه به څومره مطلب کرا دا وځي لوکیشن دا بس تقریبا یا پنځه شپږ سره خونه جوړیږي مرګری او پختنه بلد چې کم دا چرس وي هغه تور کلر کیدا خو خړ ګاړ دی دا تور کلر لسنګ بدلیږي دا به بیت بخایي ګر تلیور کی د خړ ګاړ لچ تلیور کی تور شي دا به نه بعد تور شي تلی سره صحیح بخاشي بخاشي هغه تور شي صحیح مرابونی ملګری دا تاسو وکړل دا د تیرو چارس کې دا یو کوزالو کول او خلکو له درمی په واحد پېښه کې د تیرو چارس چې کم دی هغه ډېر کې مخې چارس دی او سوچا چارس دی او دا کې یک هیڅ قسمه ملاوت نه کیږي دا وزن نیو زمونږ ویډیو تر بل ویډیو پر اجازه تر کو دی ویلا پما زو بوسا ګرځا پکې مونږ لږه دې دوه حاله تا ورونه دا اوزه قربانو په چشتان ته کې او دا زله کسو دا پاتوي زاباست دا نه چا سو په دې اورل چې هم له دې ورو